اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو دا ویډیو سره خامخا وګورئ، ډیره ضروری ویډیو ده او ډیره پیدا به نه اخلي. حدیث شریف مفهوم دا چې یوازې نبی علیہ السلام ممبر ته ختو، په پہلا پړوی باندې ویلو امین، په دویمې پړوی باندې ویلو امین، او په درېمې پړوی باندې ویلو امین. چې کله خطبه ختمه شوه، سوباو نه دا پښتنه وکړه چې یا رسول الله، د نن مجھے تو نه سوری دا خدا نه مخکې تو نه دی کړی، نو نن دا سواجه وای چې ته په پہلا پړوی باندې امین ویلو، په دویم دی ویلو، په درېم دی ویلو. نبی علیہ السلام ته اوپر ویلو چې دا جبریل امین روغلاو، زه چې کله پہلا پړوی پښا کړی دلا ویلو چې هلوک ته شي هغه سړی چې په غرو ژارو شي، او د هغه مور پلور او یا مور پلور کې یو ژمدا وي چې دا هغه په خدمات باندې جنات ونه ګټي او خپل مغفرات په ونه کی. الوک د شیا سړای چې مو په ویلو امین، په دویم پړوی باندې چې خطو هغه دا ویلو چې هلوک د شیا سړای چې هغه د رژی رحمتونو کې د رژی مبارکې میاشتې کې دا د خپل ځوان مغفرت نصیب نه کی چې دا جنات ونه ګټي. او درېمې پړوی باندې چې خطو بیا مې امین ویلو، او په درېمې پړوی باندې چې خطو جبریل علیہ السلام ویلو هلوک ته شي هغه سړی چې د نبی علیہ السلام نما ووري، چېرته کې نبی علیہ السلام نما روشي او دا په درود شریف ونه یي، چېرته کې چې نبی علیہ السلام نما روشي درود شریف په خامخا یي، صلی الله علیہ وسلم ویي کنی پورا درود شریف ویي، لکه نبی علیہ السلام درود شریف ویي. نو ویډیو مقصد مې دا ده چې یا خو ریزشته دي، کېدای شي داسې موږ داسې کور نه یي کړی چې موږ نه الله روزي شوی، مور پر خدمات مو نہیں کرا جمور نہ پالا پو خسل شوئی، نو یا خوریز اشتا دی نن دا حد وکو چی انشاءاللہ مور پر خدمات بو گو کی دا شی دا سی بیچی زن خالق بوئی چیر زخ سایی خو مور پلور می دا سی دی چگا وچ بوچ دا سی کئی. نو پرون جمعی بیونا کی مردلو چی کا مور پلور دی دم را غلات بی دم را غلات دی تو تا 100% پا دی دا غلات تا تبی بیا خبر آمانی. نو ملگرو کچان مور پر خبا بی چا مور پلور سر شتا دا سی خالق چې مور پر سره خبرې نشته دي، نو نن ویر شای ما پیوی نه وړای. پہلا خو به ته په غلطې وې، که به ته چېرې په غلطې نه وي مور پلور کې دیو په غلطې وي، بیا ته ویر شه ما پی نه وغوړه. او بله خبره دا ده چې داسې عمال پکې وکړو، تهجد وکړو، نفلونه وکړو، کزوین مزونه وګرځو، لمونځ پکې نه کزو کوو، تلاوات پکې وکړو چې الله پکر نه روزی شي، ځکه چې د هلو کونې کې رو نه شو. او چې کېده کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نما ورو، نو درود شریف په خامخا یو چیتے چیائی خاد او آباد وسائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.